دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستانو سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نورو دوستانو سره هم شریک کړئ چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. سپین ستوري په څیر خوخیږي انوري صاحب، ژوند مې د سپین ستوري په څیر خوخیږي او د سپوږمۍ مې لاس چاپیر خوخیږي. شاعر سړی یم رښتیا به وایم، دا ښکلي نه دي، دا مې ډېر خوخیږي. اوس هم مشاعری وروستي شاعران پاتې دي او بیا به دعایي کلماتو سره د مشاعرې لمن راټولوو. خو یو ښه زیری هم د شاعرانو دپاره شته دی، ضیاءالله ایاز ته بلنه ورکوم چې شعر واوري راواوروي او له هغه وروسته خود مطیع الله ارمان د چمتووالی نیسي. محترم ضیاءالله ایاز. بسم الله الرحمن الرحیم. دا ټول مشران او همزور پر اجازه یو غزل خمخ کی سو بیتونه دي چې چې د دې زړه زما پشان جوړيږي و به می خوري، چې د دې زړه زما پشان جوړيږي و به می خوري، زما چې دا چیر گریوان جوړيږي و به می خوري. په دې حالاتو کې تنها خیم دی یار خیم، پدی حالاتو کی تنہا خیم بے یار خیم، دل تا یاران و نماران جوڑے گی وہ با می خوری. او غزل لے ہوئی چی سڑے پتا سو گران خم و تبر دے تا خبری، سڑے پتا سو گران خم و تبر دے تا خبری، سڑے خف سنت و برابر دے تا خبری، سڑی خولی بسر دو سڑی گیر پر خودی، سڑی خولی پر سر دا و سڑی گیر پر خودی، سڑی منافقت کے اول نمبر دے تا خبری، سڑی خولی پر سر دا و سڑی گیر پر خودی، سڑی منافقت کے اول نمبر دے تا خبری. سڑی کڑیر غریب دے خو سڑی ڈیر غیرتی دے، سڑی کڑیر غریب دے خو سڑی ڈیر غیرتی دے، سڑی سر زڑگے لکد غر دے تا خبری. دا ته چې د کچکول په لاس ولاړې او خیر غواړي، دا ته چې د کچکول په لاس ولاړې او خیر غواړي، همدا د یو بې وسه سړي ور دی ته خبرې. او دا زوی دې ډېر نیازبین دی خو دا زوی در له کار ګوري، دا زوی دې ډېر نیازبین دی خو دا زوی در له کار ګوري، بابا دا زوی دې بل شانتې لوفر دی ته خبرې. او ایاز چې په دې کلي کې بچا پسې بدنام شو، ایاز اوس د هغې نه مرور دی ته خبرې.